ما شاء الله يا شباب. اه جود شباب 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 ميرا بيارا بچا ده موجه لو وقت كده نو سموجا بيو كورتا صباح اختر لكن دا با ان شاء الله الله تعالى بليري كي قربان كاو اوس دا مرون كاري او نا ما شاء الله يا ما شاء الله ما شاء الله يا شباب. اه جود شباب او تي شي اوس بنظر كي ما شاء الله پیارا بچہ دا سلمانا تو اس ما ڈرائیونگ دا پریدا سلمانا تو ما دا ڈرائیونگ نرا کای کنا اوست تو زدا غصہ کوم بے ما لو نه درایوینګ وکړو اوس د مو کلی ولا میلا راغه دی نو مخته به ور بس کور کې درو سبا ته به ان شاء الله اختر پورې زیبو دا الله تعالی په لری کې قربان کوم ان شاء الله ان شاء الله نو جل زنوار ما شاء الله ډیر اصیل ده چې یای نه په تا ګاډي ماډي دی ونه ډری دولک دا سائڈ تا گل سائڈ تا شبا شبا میرا پیارا بچہ سائڈ پہ جاؤ سائڈ پہ گاڑی دی کنا بس گاڑو نا بیڑری کی کنا نور ڈیر اصیل لسے آئی نا نور زنوار غسان کئی خدا غسانہ کئی ماشاءاللہ اچھا بچہ اچھا بچہ اصل دا وائبریشن کئی مجھے لگا نا وائبریشن والا ڈیوائس میں تنے ہستا لے سلمانا بے مزہ ڈرائیونگ کھاؤں ہاں سے نو ٹو ڈرائیونگ نانا سے یس ٹو ڈرائیونگ آو بس دا موږ خپل محلې ته راورسولو د مخامخ موږ محله ده دلته به اوس دا درو تا بس دې محلې کې مو درولو اوس سبا به انشاءالله درسره ملوېږو الله حافظ.